یوه داسې پیغله غواړم چې مزه مې د مزو شي. یوه داسې پیغله غواړم چې مزه مې د مزو شي، چې یو پړک لکه د سرکې تماشه په ګډېدو شي، کله ماته په کتو شي، کله اور احساس جذبو شي، ضرورت زما سجدو شي، ضرورت زما سجدو شي. او یوه داسې پیغله غواړم چې ساه زما په ساه وي لکه هوره بخاره وي، ماته ګوري په تا وي مسکی مسکی خندا وي، هره د تمنا وي او احساس لکه برېښنا وي، او د ژوند په تعقب کې د وفا ښار ابتدا وي، د وفا ښار ابتدا وي. او یوه داسې پیغله غواړم چې شونډه سور انار وي، محبت د کندهار وي لکه هوره په گفتار وي، محبت ازلي ښار کې د شاعر تانسین اختیار وي، او زما د زړه قرار وي، زما د زړه قرار وي. او یوه داسې پیغله غواړم لکه جام د میخانې وي، سور لاس ویګس امریکې وي، هر ادا یې د نخرې وي، مست الفاظ د زړه نغمې وي، هر محفل کې قصیدې وي، ضرورت د هر لمحې وي، زړه بیمار لا ژوند وږمې وي، زړه بیمار لا ژوند وږمې وي. او یوه داسې پیغله غواړم چې بهتان ماله فتوه شي، محبت اوږده یو شپه شي، د احساس سندرې سر کې هر ارمان زما خوله شي، بیا د شیخ کرکجن تاریخ کې یو پیغور ماله ټپه شي، کله ژوند یو حادثه شي، کله ساس رفته رفته شي، کله ژوند د نفرت ښار کې بې دلیله بې معنی شي، کله ماله حواله شي، کله ټال یو آینه شي، کله مست چپو خمار کې رقص رباب دوپړی باجه شي، رقص رباب دوپړی باجه شي. یوه داسې پیغله غواړم چې صمد له سور رباب شي، محبت یو سور ګلاب شي، هر شاعر ورته کتو کې مست یو شعر خو په اداب شي، کله هیر لیلا نایاب شي، کله ضد تمنا کې قرآن تصویر ښکلی شباب شي، بیا د شعر وجدان احمد کې قوالی د مال حقوق کې زړه ګمراه خانه خراب شي، زړه ګمراه خانه خراب شي، زړه ګمراه خانه خراب شي. ډېره مهرباني.